او په خون کې سختن طلب پنه مآکران اوسه کوونکو سره خراج لست خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ او خپل درسونه په منظم او دقیق شکل باندې تعقیب کړئ از دکونکو تاسو خویاستې خو ښه راغلی ما نن خوشاله چې تاسو هم روغ او جوړی نو چمتوی چې نن له اسپل کوس د کرانوس دکونکو مونږ نن د لسم ټولګي د جیلنجي مزون ولو چه زمون د نن له اس اونوان یا موضوع د بوین تعاملي لړۍ زکهونکو کچیر 700 پیادوي موږ د مګماټیکي ډاورو په برخه کې موول وستل د دې لپاره چې موږ وکولای شو مګماټیکي ډاورې په سمته وګوپیژنو نو باز موارد یادونه موخړه چې بایټ په لومړي قدم چې دا موارد ولولو د دغو مواردو لړل سره یو د بوین تعاملي لړید چې بایټ د بوین تعاملي لړید وګوپیژنو خو مخکې دې چې لاړ شو د نننې لوس په حق لنور معلومات ترلاسه کړو یو لند کټنه په تیر لوسټ کو دا چې په تیرې درسي جلسې کې موږ څه شیلستو کچیر ساسو پیادوی په تیر درسي جلسه کې مونږ د ماګماتيكي ډبرو ټکسچر په حق لمخه خبري وکړې دا چې د ماګماتيكي ډبرو ټکسچر څه ډول دي د دغه ټکسچرونو ډولونو په حق لمهم معلومات ترلاسه کړل سر بهره پر دې څه کوونکو مینرالي ترکیب مو پیښندل دا چې کله مونږ په ډبرو کې د مینرالي ترکیب یادونه کوو نو مقصد مو د همدغه مینرالي ترکیب څخه څه شه ده د ټول هغه مهمه موارد مو او مزوات مو چې په تیر وروست کې منګول وستل او اوس دا مکرل نو زه کوم کو تاسو په تیر وروست کې کوم استونزې پوښتنه نه لرې نه استاذ یعنی تاسو د تیر وروست موضوع په سماتو کې ستک نه چې په تیر وروست کې کوم استونزې نه لرې اوس راځو خپل نه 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 یې لوست پیلو زمونږ ته ملاتړ لپاره د بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړې کی کاګي تر څو زمونږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخه من شئ ګرانه زکوونکو د تل په شان مونږ پنه ننیلوست کې د لوست مو خې درو چه زمنګ دنن ننیل واسموخه داده دووین تعاملي لړۍ په پیژنو دا چې داسړول یو لړۍ ده سربېره پر دې د ماګماتیکې ډبر او تصنيف او د زمکه په قشر کې د هغوی موقعه تو پیژنو دا چې سړول ماګماتیکې ډبره د زمکه د قشر په کومه برخه کې دا وجود لري یا موقعه کوي د دې موضوع په حق لبا فنننیل واسکه مونږ خبري وکړو او معلومات به تر لاس کړو په لومړي قاده درم چې رازود دووین تعاملي لړۍ په حق خبري کوو ځکه كونکو بوينیا او شخصو سوجو یو کانادا ایجو فیزیک بو او د ماغما د کريستال کیدو په اړوند د سيړني او تحقيقاتي سارتر سره وليدي د نوموړی په عقیده یا همدنو موري په نظر د كونکو ماغما بزاليتي ترکیب دی یا همدا به ځاليتي ترکیب درلوتون کول زده کوونکو چې د مګما دوورو ورو, ورو سړیدو په پا فایل کې بیلابل مینرالونه او وروسته به بیلابل مګماتيكي ډبره یا مګماتيكي ډبره ماينستر ازي دا شخص او همکاران یې په خپل آزموینه کې ولیدل هغه لمراني مینرالونه چې د مګمال سړیدو څخه وروسته حاصلېږي اولوين او کلسيام څخه غني پلاجوکلااستي چله دې دوه منر لون سره د یوې اندازي پایروکسین سره د زمکه پرمخ بازالټ او د زمکه دنن غابرو ماينستر ازي دغه ټو کريستخهونکو دا چې د زمکه پرمخې کوموادې او د زمکه پومېسکي کوموادې د تودوخه د چټېدو پترس کې د پاتي ویلي شوی ماده ترکیب او کريستل کېدل بدلون مومي یعنی لتر لگا د اوسپنې ماګنيزيام او کلسيام مهمه برخه په دی وخت کې د لا لا سور کوي همدارنګه د تکوون کو پرځي ویلی شیوې معادله له هغو عنصرونو سره چې تر اوسه د ماده په جوړښت کې دا د نه شې نه ده کوم مواد نه د داخل شې تکونکو دا سوديام او پټاشیم غني کیږي د غراسیو اندازه سیلیکان هم په ویلی ماده کې ورګړيږي او په پای کې د نور منرالونو پټه تاودوخه کې ماينستر عزیز د کوونکو او د فشار او حرارت د ټیټې دو په اساس ته دا ادامه پیدا کوي چې د منرالونو د تشکيلي دو د بهیر د بوویند تعاملي لړۍ په نامه یا دي چې دغه پروسه تاسو په ډېر ساده شکل سره په تصویر کې سرګند کړي ده نو تاسو پوه شئ د کوونکو چې مقصد مو د دې موضوع سخصشې او د بوویند تعاملي لړۍ سخصم وسې شو ګر کوم اسون ځنه لری نو استاذ لا چې کوم اسون ځنه لری خپل واسطه ادعام ورکو ګرانو زکوونکو د لواسټ بول نو وانمو د ماګماتیکی ډبرو تصنيف او د زمکي په قشر کې د هغوی موقعیت کله چې ماګما د زمکي داننه سړه او خلقه شي زکوونکو د ماګماتیکی عمقي ډبرو دو جوړي دو جوړي دو لعمل ګرځي او هرغه وخت چې د زمکه پرمخ د اسړشي ساته ډبره چې د دا ولکاني ډبره په نامه جوړیږي یاديګی ستكون کو یعنی کله چې په عمق کې د جوړ شو د ماګماتیکی عمقې ډبره په نامه یاديګی خو کله چې د زمکه په سطح کې جوړ شو بیا د ولکاني په نامه دا, دا, دا یاديګی ماګماتیکی ډبره د خپل ماګمایي فعالیت لمخه یا په بل عبارت د زمکه په قشر کې د موقیت لمخه دوی په ډری ډول ویشل کیږي د پلوټونايټ د باري رګډاوله ماګماټي کې د باري او ويلکاني کې د باري څخه ولکو مقصد مو د ويلکاني کې د بارو څخه همغه د باري دي چې د سمکي پرمخده ماينسترازي یا جوړي کې هم د سمکي په سطحه کې د جوړي نو رازو د پلوټونايټ د بارو په هکله خبري کو دا چې دا د باري سره ډول تشکيلي کې گرانستکاون کوم ماگماتیکی اوم قیدا بارو د لوی کتلو پتوګه لوی دا ساحه نی ولدی یعنی حرسو رات چې دوی اندازه ډیروي په هما غ اندازه سره دوی لوی ساحه نسی د دې څامو تشکیلاون کې ماگما په تدریجي ډول سړی کی پاتې گازونه په اوخت محل کې ډیر ورو ورو لډیر وروخ په لته او دوخه لاسو ور کوي یعنی په هما غ اندازي سره چې دوی پډیر سلو شکل سره یا هم په ډیر آهستهګۍ سره ستکهونکو دوی خپل ته او دوی خل لا سور کوي نو په همدې شکل سره دوی بیا په تدریجي شکل سره شکل یا بڼه ځانته غوړه کوي او په دې ډول د موادو پوره کرستال کېدل صورت نسی اوله اومینزنی د بری د کريستالي جوړښت سره تشکيلي کې د په یوه په ډول ګرانيټونه سیانایټ ګرانوډیریټ او پیریډیټ چې ته عمقی دبرو لډل څخه دی او په پراخه انداز سره دا شتون لري ستكونکو دوی په بیلابېلو بڼو باتولیت لاکولیت شټوک او نورو بڼو باندې پیدا کیږي او په دینونو باندې دا یاد دي سربېره پردې ستكونکو بلابار حرکت د لا ماګماټیکی دبرې ته دا چې مقصد مد رګډاله ماګماتیکی دبر وسخه شېدې ستكونکو ټیکتونیکی حرکتونه او د پلوتون سړیدل د زمکه په قشر کې د درزونو د پیدا کیدو سبب ګرځي دغه درزونه د در ماګماتیکی ویلشو موادو په واسطه ډکېدل شي یعنی هغه درزونه چې دلته مايسترازي د همدغه ماګماتیکی ویلشو موادو په واسطه دغه درزونه بیرته ډکېږي دا غرس کله چې د غرونو لړۍ مایسترازي پورستې پاډاونو کې پلوتونی ډبرې درزونه ګټه کوي ماغما د پورته تک پرمحل په دغه درزونو کې زای پر زکیږي او د رګډول مګماټیکی دبرودره مې سکیدو سبب کیږي یعنی هغه درزونه چې دلته مې استرازي دغه درزونه چې کله د مګماټیکی موادو په اسړه کیږي نو دوی همغه شکل خو پاتیکیږي یعنی همغه نخ او همغه ځای خو پاتیکیږي مې د همدغه لمخه دې تاسو شول کېږي دې رګډول مګماټیکی دبرول کېږي بلبرخه ګرانيټا مقصد موږ د ګرانيټ څخه څه څراسته کول کوو ګرانيټونه د عمقي د برود او ټولو ډولونو یو برخشمیرل کیږي چې په ځنګړې توګه د پاتولیتونو شټکونو او نورو شکلونو په سیرده لیدل کیږي د دې دبره اساسي منرالو نه کوارټز فیلتسپار پلاجیکولاس او ابراګټي او د ډیرو کلاکو او کریستالي ډول وسخه ده شمیرل کیږي چې ولسی خلک همز د کوونکو د ټی یو نو ورکړل شیرتوي دغه راډا برويست تكون کوم د افغانستان په ډیرو ولایتونو کې دا ډبره پیدا کیږي لکه د سالنګ او پغمان گرانیټونه د غرس گرانیټونه د هندوکش په شمال ختیځي بارخي کې په پراخ اندازي سره یا هم په زیات اندازي سره شتون لري لدی ډبره سره ل پریکول او خای کول ورسته زینت ډبرې جوړیږي او د هوایي میدانونو په دهلیزونو ودانیو او جادو کې ورسخه کار اږي سل کیږي یعنی په ساختمانی برخه کې د دغه ډول ډبره سره کوم ډبره هم دغه گرانیټ یا هم په عام اصطلاح چې ورته څنګه خارا ویل کیږي کار اږي سل کیږي نو ستكونکو د همدغه گرانیټ ډبره دلوست بدی برخه کوم استون زه یې پوښتنه نه لرم نا اوستادی دغه یعنی تاسو دلوست د موضوع په سمته وغسته کړئ نو چې تاسو کومه پوښتنه نه لری وسره زه خپل نن نه یې لپاره خلاص کوم دا چې کوم مهم موارد موږ نن یې لپاره کې ول وسله او واستمو کړو ګرانه ځکون کو په نن نن یې لپاره کې مونږ د بووینه تعاملي لړۍ په حق له خبري وکړي یعنی کله چې مونږ د بووینه تعاملي لړۍ یا دونه کو مقصد مو د سره ول لړۍ څخه ده سرویره پردیس د کوونکو مونګ پدې پوشو چې مګماټی کیډبري د زمکه د قشر د موقعیت لمخې په سوړه ولادي یا هم دوی په سوړه لوباندې ویشل شي ودي چې د همدغه د زمکه د قشر لمخې یا د زمکه د قشر کې چې دوی په کوم موقعیت کې وجود لري دوی په درې برخو باندې ویشل شي چې عبارت د پولوتانی دبروي رګډا له مګماټی کیډبروي او وulkanی کیډبر وسخوي چې پدې برخې کې موږ پلوټونايټ دبرې مو په یاندلې زده کولونکو همدارنګ راګډاله مګماتيكي دبرې مو هم په یاندلې دا ټول هغه مهمه موارد او موضوعات و چې په نننۍ درسې جلسې کې موږ ولول وسل او زده مو کړل نو چې تاسو کوم پوښتنې لرئ او د نننۍ لوس موضوعات مو هم په سماتو کې زده کړی اوس راځو کورانه گرانټ څخه ون کوو ستاسو د نننې لوست کورنۍ دنده دا ده چې د بووینه تعاملي لړۍ تشریح کړئ او سربېره پردېز د کوونکو ګرانېټ سره ولډاره ده دغه ډول پوښتنی خپل کتابچو کې ورسوي ځواب یې ورته هم پیدا کړئ نو زکه کوونکو کورنۍ دنده مو په سماتو کې سره ته ورسوي او بلور ستولګي تراتلي تنظیم سره یې راوړل زمنګ د نننې لوست موضوعات هم دومره او پدې هیلچد نننې لوست موضوعات مو په سماتو کې ذکر کړي وي د ولترز د پیلوډان دی لنډه د ماخلو